د ښاغلي صاحب ګل فرهاد صاحب نه پس خپل ملګري چې ډېر ښه غزل لیکي ممتاز ورکزی صاحب له هم د هغه په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې که هر څو دی زاره چاو د تاواني کار که هر څو دی زاره چاو دی تاواني کار خو د مینې نه بل کم دی ضروري کار که هر څو دی زاره چاو دی تاواني کار خو د مینې نه بل کم دی ضروري کار او خدای به خپل صفت په خپل تخلیق کې ګوري خدای به خپل صفت په خپل تخلیق کې ګوري چې سړی ته سپارلو د سړی کار او تا ته ګرمیم چې مزدوري مه مجبوریم تا ته ګرمیم چې مزدوري مه مجبوریم ستا د برخې ورځې شپې رانه پرې کار په دې شعرونو باندې ښاغلي ممتاز ورکزی صاحب له چې ډېر ښه غزل لیکي مایک ته د راتلو برنه د غزل نه مخکې دوه شعرونه عرض منم چې زه یې د جانان د سره زار هم نه کړم منم چې زه یې د جانان د سره زار هم نه کړم خو محبت خو زه د بل څه کاروبار هم نه کړم منم چې زه د جانان د سره زار هم نه کړم خو محبت خو زه د بل څه کاروبار هم نه کړم او شعر دی چې لرې خبره د مرګ زه درنه په دې شرمېږم لرې خبره د مرګ زه درنه په دې شرمېږم چې ستا ظالمې جدایي چېرته بیمار هم نه کړم لرې خبره د مرګ زه درنه په دې شرمېږم چې ستا ظالمې جدایي چېرته بیمار هم نه کړم د غزل مطلع عرض دی چې عقل یې راکړو چې شکونه یې بې شمېره راوړل عقل یې راکړو چې شکونه یې بې شمېره راوړل څو ځوابونه او سوالونه یې بې شمېره راوړل او شعر عرض دی چې زه په لنډ عمر کې د رنګ ویش په حساب نه کوم زه په لنډ عمر کې د رنګ ویش په حساب نه کوم سپرلی څو ورځې وي ګلونه یې بې شمېره راوړل د ستا په خیال زما د مینې تنده نه ماتېږي د ستا په خیال زما د مینې تنده نه ماتېږي خیال خو یو دشت دی سرابونه یې بې شمېره راوړل او شعر عرض دی چې وخت مې جولای ته د تنها ټټر کتلی نه دي وخت مې جولای ته د تنها ټټر کتلی نه دي ګنې ښه پوه و چې زخمونه یې بې شمېره راوړل او د غزل مقصد ده چې ممتازه تاسو چې سا به بندېدله پکې ممتازه تاسو چې سا به بندېدله پکې خو چې هوا راغله ګردونه یې بې شمېره راوړل دا ښاغلی ممتاز